په کابل ښار کې د اسلامي امارت د ځواکونو لخوا یو ځل بیا کور په کور پلټنه پیل شوې او ورسره هم مهاله لږ وروسته په کابل ښار کې یوه زوروره چاودنه هم شوې. درنو لیدونکو ستړي مه شئ. د اسلامي امارت استخباراتي ځواکونو یو وار بیا په کابل کې کور په کور پلټنه پیل کړې. 13 ورځ د اسلامي امارت د کابل هوایي ډګر په هواشناسي سیمه کې کور په کور پلټنه پیل کړې ده. سرچینې وایي په دغه پلټنه کې د ښځینه پولیسو یوه ډله هم شته چې د پلټنې پر مهال ښځې پلټي. دا کور په کور پلټنه تر دې وړاندې په ولایتونو کې هم پیل شوې وه. د کور په کور له پلټنو څخه داسې څرګندېږي چې په کابل او ټول هیواد کې د اسلامي امارت پر وړاندې ورو ورو د مقاومت ډګر پر ګرمېدو دی. بلخوا په کابل کې له همدغې پلټنې سره هم مهاله چاودنه شوې. د کابل ځایي سرچینو په دغه ښار کې د یوې زورورې چاودنې د پیښېدو خبر ورکړی دی. سرچینو اشتسوب ورځپاڼې ته ویلي چې د خالي یاشنبې پر ورځ د مرغومي پر 8 د سهار شاوخوا 9:30 بجې د کابل ښار د 15 امنیتي حوزې اړوند د اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت ته څیرمه د شیخ زاید روغتون مخې ته یوه زوروره چاودنه شوې ده. تر اوسه د دې چاودنې د بڼې او مرګ ژوبلې په اړه معلومات نشته. اسلامي امارت تر اوسه په دې تړاو څه ویلي نه دي. دا په داسې محل کې ده چې د اسلامي امارت څارګرو ځواکونو نن سهار د کابل هوایي ډګر ته په څیرمه سیمو کې کور په کور پلټنه پیل کړې ده. د اسلامي امارت څارګرو ځواکونو تر دې وړاندې هم په پلازمینې کابل او نورو ولایتونو کې کور په کور پلټنه ترسره کړې او د وګړو له شدیدې ناخوښۍ سره مخ شوې. د اسلامي امارت ځواکونه ډیری مهال په کابل کې دغه پلټنه د مقاومت او خپلواکۍ ډلو جنګیالیو موندلو په موخه ترسره وي. درنو لیدونکو له مالتیا مو مننه.